د آزادۍ د جشن رانیز د کېدو په خوشحالۍ کې پېښور کې د لویو باجو د تیزو غږونو په وجه باندې ولستوندو سره مخ دی. تفصیل اخلو د خپل همکار مصطفی بنگشنا. جی مصطفی، تفصیل راکړئ. دا هغه پونګې دی چې کوم سړی غږوي هغې دپاره د خوشحالۍ یو اظهار دی، خو چې کوم سړی واوري په هغې لکه چې قیامت راشي. 14 اگست تیاریاں دی، جنڈے ہم لگے دلی دی، بیجونا ہم دی، مختلف سیزونا دی، خوشحالیاں دی، او دا سیز چکم دے دا لگو خلقو دا پارا دا خوشحالی اظہار، او دا ڈیرو خلقو دا پارا دا قیامت، یا چکم دے ڈیرو خلقو دا پارا تکلیف دہ دے. منگ سر دکاندار موجود دے، دینا ہم خبر یاورو چی دیس ہوئی بجن دا چی تاس روڑی دی خلق خوخی آو جی دا خلق خوخی خلق پا خوشوک سر آلی خلق دا جنڈے بیجونا دا نور خوخی او کنا دا ډیر خوخی ار سر ډیر خوخی خو دا د الکان ټایپ خلق ډیر خوخی نو خلق تاسو ته وای نه چې دا تاسو خرڅوي او ته خلکو ته ډیر زیات تکلیف هم ملوي کی دی باندې صدا سي غنښت نو تکلیف ملوي کی خدا اکثر د الکان په چکر وزي نو د لپاره خلق ډیر خوخی نو دا د صدا لپاره استعمالوي دا به صرف بس ساسي خوشاله لپاره او دا دونه غټه واز کی لکه کيو سړې پونګې وای د خوشاله اظهار کوي هغه په صحیح طریقہ او آرام سرم کولی شي خدا دونا عجیبا انداز سره دونا عجیبا آواز دے دی چې په غوګونو لګي نو یقیني خبره ده چې هغه سړی تکلیف په چکم دی خامخا برداشت کوي خو اکثر هغه خلکو بیا ډیره هغوی چې کوم بیماران وي خپلو کورونو کې وي او په غلو کوڅو کې د ماشومان چې کوم دی دغه سیزونه غږي نو هغه بیمارانو خلکو لپاره هم ډیر زیات تکلیف دی خو خلکو سره چې مونږ خبرې وکړي خلک دا وایي چې مونږ جنډې هم خوښو مونږ دلته بیجونه دي هغه هم خوښو او 14 اگست خوشحالیانې دي او په کار ده چې دا دې ومنځلی شي خو خلک بیا دا هم وایي چې مونږ که جنډه یا چېرته بیج واچو نو څوک مونږ ته ګوري هم نه او د چاته دا پته نه وي چې جی دا د 14 اگست خوشحالیانې چې کوم دی دا منځي خو چې کله مونږ دا سیز راواخلو پونګې راواخلو او بازار کې چکم دی دا وغه گو نو ټول خلکو د پته ولګي چې دا ځوان یا دا ماشوم چکم دی دا د 14 اگست خوشحالیانه چکم دی مانځي خو دا ډیرو خلکو لپاره دا د تکلیف سبب هم جوړ شوی دی.